زه کابلیم، هو کابل. اغا خار چه تاسه پکی کورونه جوړ کړی دی، د زمکه او د غرونو په زړه کې زمو کوربیم. ما تاسه ته له ډیرو هیلو سره په خپل زړه کې ځای در کړی دی، خو تاسه له ما سره څه وکړل؟ په دې ورځو کې د خزلو او ککړې هوا د لاسه ساه نشم اخیستلی. ټول بدن مې ستاسې د ناکردو د لاسه دردمند دی، او هېڅ روغ ځای نه دی پکې پاتې. که یو خوا ځان ته کور جوړوئ، نو بله خوا ورانوئ، ورځ تر بله مې ویجاړوئ. زه ستاسې خار یم، کور مو یم. تاسې ته مې په زړه کې ځای درکړی، خو تاسې څه کوئ؟ څومره په سپکه راته ګورئ. سمو چې زړه وغوښتل را باندې وموکړل. په دې ورځو کې مې د خزلو او ککړې هوا له کبله ساه بندیږي. د موټرو او د ډبرو، سکارو، لوګیو او د خزلو سوځولو زه ناروغ کړی یم. ای کاش پوهېدلی شوی چې په ښار کې غځېدلي لښتې او ویالې داسې دي لکه زما د بدن رګونه. خو تاسې زما هر رګ له چټلیو ډک کړی دی، زما پاکې اوبو مې خیرنې کړي دي. یو وخت زه تک شین او ښایسته وم، تاسې سره مې قدر و، خو تاسې مې ونې رانه واخیستلې. زمو په شاړې دښتې بدل کړم. په هغه تیر وخت پسې مې ډیر زړه خوږیږي. راځئ ما بیا را پیدا کړئ. زه ستاسې خاوره یم، د ملګرتیا لاس راکړئ، بیرته مې ودان کړئ. ما ښایسته او زرغون وساتئ، زما په ودانولو تاسې ودانیږئ. گر جهنم ساختم فردوس، همه سازم ای وطن، می سازم تا آخر خودم، می سازم.